سلام علیکم لګرو له ټول په جوړه ورغویا نن ورځ مو تاسو د لیست هغه دوهمه ویډیو کوم چې تاسو سره معاهده کړې و چې په دې ویډیو کې مو تاسو د لیست میتودونه وایو کوم میتودز دي په دې کې صحیح د کوم فنکشنز دي بلټ فنکشنز دي یوازې د لیست لپاره جوړ شوي دي چې د لیست سره کار کوي چې څنګه مو تاسو د لیست سره مطلب لیست یو آیټم اضافه کولی شي کمولی شو همداسې نور اپریشن تر سره کولی شي صحیح ده نو اوس لومړی فنکشن چې کومه ده هغه څه شی ده هغه ده د اپینډ په نوم باندې د اپینډ په نوم باندې د دې ضرورت څه و د دې فنکشن ضرورت دغه و د دې په خاطر رامنځته شوله چې موږ تاسو که چېرته لیست ته یو نوی آیټم اضافه کوو نو تاسو به د اپینډ په واسطه اضافه کوو لکه څنګه د دې سینټاکس داسې دی چې لیست به لیکي د هغې څخه وروسته ډاټ به لیکي اپینډ د اپینډ فنکشن کې به ته هغه آیټم ورکوي چې کوم آیټم ته اضافه کوي دا سینټاکس شو راځو اوس دلته یو مثال غواړو نمبرز از ایکول ټو په 1 2 3 سره 1 2 3 سره دا نمبرز دی اچولي دلته صحیح ده اوس ته غواړې دلته یو څلورم نمبر هم اډ کړي هغه څنګه کوي ته به داسې کړي چې پرنټ به لیکي په فرنټ فنکشن کې به داسې ورته وایي چې نمبرز دغه لومړی به لیست څخه کوي د هغه څخه وروسته ډاټ اپینډ کې ورته وایي څلور آیټم دلته ورته ښایي اوس که چېرته زه دا رن کړم تاسو ورته وګورئ نن دا خو آبجیکټ مې ته ښایي موږ به داسې وکړو موږ یې داسې کوو چې لایک ودرې زه یې داسې کړم داسې غلطي باندې تاسو نه ونه شي په دې ډول سره چې تاسو ولیکل د هغې څخه وروسته تاسو ورته وایي چې پرنټ کوم ته ما نمبرز کله چې ته نمبر پرنټ کړې او رن یې کړي دوباره ګورئ څلورم انډیکس راغلی دلته 0 1 2 او دریم انډیکس کې څلورم راغلو یعنې دلته څلور موږ اډ کړل ورسره په دې ډول تاسو کولی شئ چې لیست ته هر څه ور اډ کړی نو دا شی وه دا وه اپینډ فنکشن صحیح ده دوهمه فنکشن ده زموږ تاسو سره د انزرټ په نوم باندې صحیح ده د انزرټ په نوم باندې د دې سینټاکس داسې دی چې لیست ډاټ انزرټ په انزرټ کې اولنی چې د انډیکس آرګومنټ غواړي او بل هم آیټم غواړي صحیح ده انزرټ او د اپینډ ترمنځ فرق همدا دی چې په انزرټ کې ته یو مشخص انډیکس نمبر ورته مشخصولی شي چې زه په دوهم انډیکس باندې یعنې په اول انډیکس باندې زه دغه آیټم وراچوم صحیح ده څه رقم داسې به ته کوي چې په نمبرز ډاټ انزرټ دلته اوس ورته وایي چې مطلب په اول انډیکس کې زه غواړم ته مطلب یو هغه ور واچوم سټرینګ ور واچوم صحیح ده که اوس ورته وایي چې ما ته پرنټ کړه چې ما ته پرنټ کړه د نمبرز دا ما ته پرنټ کړه زه دغه کمنټ کړم اوس راشئ زه یې رن کړم تاسو ورته وګورئ چې 0 1 نو په اول انډیکس باندې موږ ته شی واچول موږ ته دغه سټرینګ واچوو خو یوه خبره په یاد لرئ چې هغه بل انډیکس چې کوم و لکه د دوه چې دی دی ښي طرف ته کش کړو ښي طرف ته کش کوي ریموو کوي نه صحیح ده نو دغه فرق ده د انزرټ او د اپینډ ترمنځ دریم فنکشن د زموږ تاسو سره د څه شي په نوم باندې د ایکسټینډ په نوم باندې صحیح ده د ایکسټینډ او سینټاکس داسې ده چې لیست 1 ډاټ ایکسټینډ په ایکسټینډ فنکشن کې به ته لیست 2 دا به وراچوي صحیح ده یعنې که چېرته موږ تاسو غواړو چې دوه لیستونه سره کمباین کړو یو ځای کړو موږ تاسو دې څخه کار اخلو ګوره موږ یو لیست 1 لرو لیست 1 از ایکول ټو 50 سره په 1 2 3 4 یا 3 پورې او بل هم لیست 2 لرو از ایکول ټو پر 4 5 6 په دې ډول سره اوس د دواړه څنګه یو ځای کولی شو د دواړه داسې کوو چې لیست 1 ډاټ څه شی ډاټ ایکسټینډ کله چې ایکسټینډ کوم نو بیا به ته چې ورته ووایې بیا به ته دغه لیست 2 چې کوم دی دغه زه ورسره ایکسټینډ کوم بیا ورته وایم چې پرنټ کوم ته لیست 1
اوس د لیست 1 ځای دا دوام لیست لیکل یو ځای کله چې پرنټ کړئ دلته ورته وګورئ 1 2 3 4 5 6 نو په یو لیست کې دواړه واچول د لیست 1 سره لیست 2 کمباین او یو ځای کړو یعنې د هغه وخت کې لکه تاسو دوه سیمپونه لرئ که نه او غواړئ چې زده کوونکي سره یو ځای کړئ دواړه یو ځای یو په یو سیم کې یې کړئ نو دا داسې ځایونو کې کارېږي صحیح ده اوس بله فنکشن ده د ریموف په نوم باندې صحیح ده ریموف دا تاسو باید خامخا پریکټیس پې وکړئ ډېرې مهمې دي وروسته ډېرې زیاتې کارېږي نو لیست ډاټ ریموف په ریموف کې تاسو آیټم ورته مشخصول دا سینټاکس دی اوس راځو دلته تاسو داسې وایم چې موږ تاسو ورسره لیست لرلو د لیست 1 که نه زه به پاس نمبرز لیست درته واخلم یو دلته یو نوی لیست واخلم صحیح ده لایک ایجز از ایکول ټو په 23 سره صحیح ده په دې ډول سره زه دلته ورته وایم چې ایجز ډاټ ریموف دلته به اوس تاسو هغه آیټم هغه ویلیو چې کومه ده هغه به تاسو ورته اچوئ چې زه 24 غواړم دا د انډکس نمبر نه دا به تاسو هغه آیټم هغه ایلیمنټ ورته مشخصوئ صحیح ده اوس ورته وګوره زه پرنټ کړم ایجز ماته پرنټ کړه نو کله چې زه دا رن کړم تاسو دلته ورته وګورئ په دغه کې په دغه لیست کې 24 له منځه یوړل او یوازې 23 او څو پاتې شول 3 پاتې شول په دې ډول سره ښه دا فنکشن موږ ووایي بله فنکشن د موږ تاسو سره ده د پاپ په نوم باندې صحیح ده د پاپ په نوم باندې او هغه یې دغه سینټاکس ته ډول دی سینټاکس کې به لیست ډاټ پاپ دا تاسو انډیکس هم ورته مشخص چې اول انډیکس دویم انډیکس یا دریم انډیکس زه غواړم ډیلیټ کړم او بدون د انډیکس ځای هم کولی شي اوس ورته وګورئ موږ دغه بس ایجز لرو صحیح ده ایجز لرو دغه زه د ریموو کمنټ کړم او د بلم کمنټ کړم اوس راځم دلته ورته وګورئ ښه دلته زه د هغه ایجز مطلب زه وروستی 3 ډیلیټ کول غواړم څنګه کوي ایجز ډاټ پاپ فقط ډاټ پاپ بس او اعلان دی ایجز پرنټ کړه ایجز په دې ډول سره اوس که چېرته موږ تاسو دا رن کړو نو موږ تاسو ته څه وکړله د هغې څخه وروستی 3 ډیلیټ کړل او که چېرې تاسو ورته ووایئ مشخص چې زه 0 انډیکس والا زه ډیلیټ کول غواړم نو بیا به وروستی نه ډیلیټ کوي اوس به 0 انډیکس کې چې کوم پروت و هغه یې راته ډیلیټ کړو کوم یو پروت و 23 یې له منځه یوړو دلته ښه دا د دې فنکشن کارو د پاپ او اوس راځو بله فنکشن د کلیر په نوم باندې صحیح ده ډېر مهم فنکشن دی وروسته تاسو ته په ماشین لرنینګ کې ډېر په درس خو تاسو به خامخا دا زده کوئ صحیح ده نو بله دا د کلیر په نوم باندې نو دغه کلیر فنکشن څه کوي کلیر فنکشن به ستا لیست ټول لیست چې کوم دی هغه له منځه وړي هغه سره کم کوي ډیلیټ کوي دا سینټاکس دی چې لیست ډاټ کلیر په دې ډول سره نو اوس به دلته زه یو لیست واخلم پاس ایجز زه واخلم نو ایجز یو لیست دی ډاټ کلیر نو هغه اوس پاک شو زه اوس ورته وایم چې ماته پرنټ کړه چې ماته پرنټ کړه د ایجز ماته پرنټ کړه نو زه کې اوس دا رن کړم اوس ورته وګورئ خالي لیست ماته راکړئ ماته یې د خالي لیست راکړو هېڅ هم نشته پکې تا مطلب ډیلیټ کړلو صحیح ده اوس یو بله فنکشن ده د انډیکس په نوم باندې د انډیکس په نوم باندې سینټاکس یې داسې دی چې لیست ډاټ انډیکس په انډیکس کې به ته آیټم ورته مشخصوي دا څه کار کوي دا انډیکس فنکشن داسې کار کوي چې موږ ته د یو آیټم انډیکس نمبر ښیي چې دا آیټم په کوم انډیکس نمبر باندې دی زه د کلیرم کمنټ کوم او د بل پرنټ ایجز هم کمنټ کوم دلته راځم ورته اوس په ایجز کې بیا ته ډیټا شته ده صحیح ده اوس څه کوم زه دلې ورته وایم چې ما ته پرنټ کړم په ایجز کې ډاټ انډیکس انډیکس د چا انډیکس د 4 زه غواړم 4 دا په 1 انډیکس پروت و که نه نو موږ ته به یو پرنټ کړي 0 باندې دی
څلوېښت په 0 باندې دا ځکه چې دا موږ ته پرنټ کړو نو 4 په 0 انډیکس باندې دی ځکه دلته موږ په پاپ کې 0 انډیکس حذف کړی دی تر مخ باندې صحیح ده نو اوس پلیس کې دغه پاتې شول نو موږ ته صرف دغه د 0 انډیکس والا سره شکل راته پرنټ کړل په دې ډول سره 4 په 0 دی صحیح ده اوس ورته وایم چې مطلب د 3 انډیکس څه دی د 3 انډیکس موږ ته دوه راوښیي زه پرنټ کړم دوه یې راوښودو وینئ په دې ډول سره یو بل فنکشن ده موږ تاسو سره د کاونټ په نوم باندې ده صحیح ده د څه په نوم باندې د کاونټ په نوم باندې فنکشن ده دا کاونټ فنکشن څه کوي دا کاونټ فنکشن دا ګوري چې په دغه لیست کې کوم عدد زیات تکرار شوی دی کنه کوم عدد تکرار شوی دی تکرار شمیر موږ ته کوي لکه څه رقم اوس ایجز دی ایجز پرې دا اوس دلته یو نمبرز به واخلو is equal to 1 2 2 3 1 په دې ډول سره اوس دا ورته وایم چې ما ته پرنټ کړم nums dot count په count کې 1 د یو څو ځله تکرار شوی دی درې شمېر ما ته ښایي ګره ورته وګورئ یو چې دی درې ځله تکرار شوی دی ګره یو دلته او دوه واره دلته په دې ډول سره زه ورته وایم چې درې څو ځله تکرار شوی دی دا موږ ته وایي چې یو ځل تکرار شوی دی یو ځل تکرار شوی دی مینه په دې ډول سره یو بل فنکشن پاتې ده چې هغه د څه په نوم باندې ده د سورت په نوم باندې ده صحیح ده سورت کله چې موږ لیست چې کوم وي هغه تر رقم شوی وي هغه انسورټډ وي نو موږ تاسو هغه سورت کوو نو بیا داسې کوو د دې څخه کار اخلو لکه دلته زه ورته وایم چې nums 1 is equal to 50 سره دلته ورته وایم چې 5 4 3 2 1 په دې ډول سره انسورټډ دی زه ورته وایم چې د nums 1 چې کوم دی ډاټ سورټ کا د ډول سره او زه ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه چې ما ته پرنټ کړه د nums 1 ما ته څنګه کا پرنټ کړه اوس که زه دا پرنټ کړم نو دا به سورټ ته وخته وي د یو څخه به شروع وي او وینه د یو 2 3 4 5 په دې ډول سره نو دا د سورټ فنکشن کار دی یو بل فنکشن هم شته ده د ریورس په نوم باندې صحیح ده د ریورس ډیری کسان تاسو سره پوښتنه پیدا ما ټولې فنکشن راټولې کړي تر څو داسې دی وایم ګوره د ریورس فنکشن داسې کار کوي چې لیست ترجمه کوي صحیح ده موږ تاسو دغه لیست دلته ولرو که نه 5 یو دوه ده نو زه دلته داسې ورته وایم دا سورټ هم بندوم او دا هم کمنټ کوم دلته زه داسې ورته وایم چې nums 1 ډاټ ریورس ډاټ ریورس صحیح ده په دې ډول سره او ما ته پرنټ چې ما ته پرنټ nums 1 په دې ډول سره اوس که چېرته زه دا پرنټ کړم ګوره ټول دې ریورس کړل چې مطلب د چا طرف ته ښي طرف ته د ښي طرف نه چا طرف ته کېوي دا ټول د رقم کېوي صحیح ده نو ملګرو دا د لیست ټولې فنکشنې وي څه فنکشنې چې په لیست کې موجودې دي ما ټولې تاسو ته وویل ځکه چې داسې وخت بیا رانشي چې په بل ځای کې تاسو یو فنکشن ووینئ تاسو پوه نه شئ چې دا فنکشن څه شي دا او څه کار سره کوي نو هیله کوم دغه ویډیو څو واره وګورئ او له ځان سره یې پریکټس کړئ ریل اګزامپل پکې وکاروئ او انشاءالله تعالی زه به تاسو ته وروسته کاروم نو په لوی رب مسپارم د خدای په امان ښې چارې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ